وروره که خپل د همت نه کوي دی واره کی مړه مړه کو همت دی نه که بس همت کو چې څلک مونږ در سره مرسته کو وی غي دوم رم زو بولنه چې څا دا هغه د مرګ نه لس منټه مخ کی ویډیو مونږ ته موصول کیږي او بیا دا غي کور باندې باندې بسټ کیږي اختر را روان دی ایرپان بادشاہ چې زموږ یو ډیر خملګری او مونږ سره بدلته کرکټ کولی یو خسته کیلتا انسان چې کوم نن زموږ نه لاړو د دغې د یورپ تیارو وخوړو تلیو پیسو ګټلو لا او واپس د هغه ډیډ باډي کور ته راتلل ډیر د افسوس مقام دی هغه ځوانانو ته زه یم چې په ایلیګل طریقو باندې جولۍ درته نیسم چې په ایلیګل طریقو باندې مزه ضروري خو نه ده چې د یورپ ډالرې بازار اوړم نو زه به کامیابیږم دے تزا کامیابی نہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زحمت اللہ جانتا سگور پوزیٹو پاکستان گران گتن کو نن رسر یودا سی خبر یودا سی ویڈیو شریکوم چکم دا آغی خلقو دا پارا دا کم چپا الیگل طریقو آن دے یورپ تزی دا آغی دا پارا پکی یو غٹ سبق پروتے یودا سی ویڈیو رسر شریکوم چھ زماخ پل آغا ویڈیو کا تزڑم دردو کو ویختر آن دے دا یر ناو دا خبکان ناو ادرے دل دغه ویډیو زم تاسو سره شریکوم هټول ناول دا خبره کوم چې کم خلک په ایلیګل طریقې باندې یورپ ته تلل غواړي هغه دا ویډیو ضرور وګوري په دې کې دا هغه لپاره یو غټ سبق پروت دی دا ویډیو سره شریکوم دا وګوره بیا په دې باندې خبرې کوو ما سره اوسه چرته مزه ورور غول دغه د هزار مسافر دی دا سوال بیچاره ګانان باندې دغه بیچاره نسی کوي سلاټ سي زتي مون سره واسا نس دومره ولم کړل دومره ولم کړل سي نس کوي دام ویسو او مونږ خپل په دې حال یو او په دې حال مونږ خپل یو مسنګ دا ویسو نو کوي دې څو کوي کنه د هزار مسافر بس دغه مال ده نوري چې نسته ده دوی د خدای در په در کې خدای تاسو را خدای دې در په در دې سلري بس او کیار څو دیږي او کې دي چې کیورو له دې سره کې خوان نه کې خدای انداز کې مونږ مونږ وو او نه دې خدای انداز او سلاس سره بس دې دا غوړه نه درو کې مرزه دې ضرورت دې دې کې مونږ مرزه ګول کې بره غورا شندا مرګ دې په خسر و دې څه ما مو چېو خو هغه کې هغه وو چې به وګ تاسو یو دې څه ما وس چېو کوم دې دا دې څه کیږي دا وېزنه مسلمان ورور مې راغوان دې چې چې دیمام ورور دا دیمام ورور دا واور وګوره واور دغه مر واور دا په نی په شای کوي سو نی وړای سو کوي سو ورور نه سو کوي باز دې ورور ک خپل دې ماته نه کوي دې واور کې مړې مړې کو همت دې نه ک بس همت کو چې څلک مونږ در سره مرسته کو وی غي دوم رم زو بولنه چې څا جی ګران کو تن کو تاسو دا ویډیو کتا ډیر د افسوس مقام دې په دې ویډیو کې تاسو وکتل چې کوم دی دې سره نور ملګریم دي او وی چې یاره مونږه وال خوړلې دي او ډېر په بد حالات یو د نارې نه د لوګې نه او بیا غیم په کې دا میسج ورکړي چې یاره زمونږ چې کوم ال نو دا به ستاسو می مرزه او چې کوم دی زمونږ په شان دی خو نار نه کنه چې تاسو راځي لکه هغه ټایم هغه نارو او دغه او بد حالات په اونایو چې مونږ زمونږ په شان دی بد حالات خو په تاسو نه دي چې تاسو راځي یورپ ته پیسو ګټلو لپاره پاکستان کې اوسه او چې سونه الله رزق درکې په دغه باندې صبر وکړي نو داغي د طرف نه دا یو میسج هم دی او یو عبرت په نشان باندې دی افغانان روریان وسره دی دی ویډیو را لګل نو دین موږ لا عبرت غسل پکار دی دا به موږ څه شوی دی ولې موږ چې کم دی نو زو یورپ ته پیسو ګټلو لپاره پلان کې وډینګري الله چې ستا پر رزق کې سلی کړی وي نو هغه به تعالی الله دل د هم درکې دا کې دې کې کامیابی زه نه ګڼم چې یورپ ته چې کم دی زه لړ شم نو زه به کامیاب شم دا اسی خبره ده او زمونږ یو ورور عرفان بادشاہ چې کم هستا کېلتا انسان او زمونږ سره ویل د کرکټ کول او هغه چې کم دی اوس زمونږ سره دلته نشته او د دې دنیا نه لاړو دا هغه د مرګ نه لس منټه مخکې ویډیو مونږ ته موصول کیږي او بیا د هغې کور باندې باندې بست کیږي اختر را روان دی او زه ویم کو لکه اوس دا ویډیو چې ما ته چې کوم ملګري را لېږل لا وي چې یاره دا دې ته خبرې وکړه دا ډېر افسوس مقام دی چې یاره دغه شان زمونږ ځوانان ځي او هلته چې کوم دی نو دغه شان ته وفات کیږي او د هغې زندګیانې په خطره کې دي چې کوم یورپ ته په دغه ایلیګل طریقو باندې ځي نو هغې ما ته وایي چې یاره جمعې زیارت له به د هغې ډیډ باډي هم پاکستان ته راځي نو تلیو پیسو ګټلو لا او واپس د هغه ډیډ باډي کور ته راتلل ډېر د افسوس مقام دی هغه ځوانانو ته زه یم چې په ایلیګل طریقو باندې جولۍ درته نیسم چې په ایلیګل طریقو باندې مزه یورپ ته او د دې ویډیو نه
عبرت واخلې او چې کوم رزق دی هغه الله تاسو له دلته هم درکړي او کامیابی چې کوم دی نو ډېر خلک ما داسې لیدلي چې هغه دلته ناستې دي آنلاین کارونه کوي او چې کوم دی الله کامیاب کړی دي نو امید لرم چې د ویډیو نه به تاسو عبرت اخیستې وي نور دغه شان دې څونه ویډیوز راځي هغې باندې مونږ به تاسو له هغې ریلیټډ سره اپډیټ درکو نو هغې پورې خپل کوربه متی الله جان له ورکې اجازه تلوي الله فرمان.